دونه وینه ته بهدلې ده چې پڼو مبارکو کې وینه جمع شوه تر دې پورې چې نبی علیه الصلوۃ والسلام مبارک خپې مبارک د پڼو نه نوتې ویله دونه چکو ده. ما محترمو نن ته موازنه وکړه چې کوم پیغمبر زما د لاسه اے خلکو پہ توکانې توکلې دي، خلکو پہ زما محترمو الزامونه لګولې دي، په ښځه وله الزام ولګېده، نعوذ بالله من ذلک، چې د پیغمبر ښځه نعوذ بالله من ذلک زناکاره ده، د چا د وجه نه ده ما محترمو، زما د امتی د وجه نه. اس تنن د خپل دان موازنه وکا، پیغمبر کم آواز کئ او جاڑی کم په سجده کې دعا کم کئ او دعا وئ د قران یو آیات وئ او خدایا دا آیات وئ ان تعذبهم فانهم عبادك ربا، کدی بندگانو لته عذاب مورکی بیا مستا غلامان دی، و ان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم ربا، او کته ما پم کې قسم دستانه سوک تپوس کولو وال نشتا. دا ما محبوب جالی دا امتی امتی چغوی دا جنت البقی پا مقبره که دش بی نن تخپل دا ثابت که کنا نن خو تا دا پیغمبر پا سنتو باننے قسم دے اگورا تا تا پیزان بد اخکاری نن تا دا انگریز سر مشابهت کرده دے تا خپل سوچ کرده دے چه زما پیغمبر ما دا پارا دا جنت البقی بقی پا مقبرو کی جڑی لی دی دا خلقو دلا سے گزارو نے سکی لی دی او دا سے پیغمبر دے دا ما محترمو چه اللہ و تا آواز کئی محبوبا دی تا تا سپک گوری مانا نکی گی تا خو زما لیلا و معشوقے قسم دے چھ پغرونو کی یوزے کم ورتوی ربا ربا نا دے کی دا دی پا امت کی با پیدا شی نن ماتا تا تا او ماتا موتا تا دا نبی پا سنتو زان بد اخکار کی گی تا سوچ کردے دے چھ دا سنت زا دا خپل مخ نلرے کم زما مخ دا کافرانو یہودیانو عیسائیانو مجوسیانو مشرکانو پلیتو نجسو خنزیرانو خلکو سر پا مشابہت کرا دی تا دا سوچ کرده ده دا سنت زما کم زی پریوزی ستا دا محبوب سنت پا دیرانو نو بانے پروتے من تا تا پتشتا چی زدہ کم سنت قطع کم دا دلتا پا لختو کے پراتی دی تا لہ شرم پا کار دے تا لہ حیاء پا کار دا تا زانتا امتی ہونوے تا زانتا عاشق رسول ہونوے با دعوی کے زا عاشق رسول زدہ نبی علیہ السلام امتی او دا قیامت پرد بپاسے او نبی علیہ السلام با بیام قسم دے چگی وی امتی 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 زتا سو تا دا عشق خبرکم چے دا عشق دعوی اونے کے گیرہ دے قطع کرے دا رازی دا عشق دعوی کے گیرہ دے قطع کرے دا زانتا دا نبی علیہ السلام امتی اونے وی قسم دے دا سے سنتی دا سے سنتی ما اوے اعمالو کے اعمالو کے بعد سرا قبر تزی لیکن پظاہر کے با تا سرا یو سنت قبر تا کندے تک زیگی چی اگر دا گیر دا ما محترم تا تا دے قدر پتہ نشتا اس تا تا دے عذاب ہم ویم زما محترمو چی کم سڑے اجامت کی دا اگر عذاب بدر تیم چی قبر بم سنگئی دا با تاسو دا واقع نی اورے دلے دا رب نا امید کم چی ایمان والے بندے او دا نبی علیہ السلام مبارک تا پارے پا دے زڑکی اے دون عشقی دا اوری دا دانے عمرم پکے عشق پیدا شو دا رب نا امید کم چی دے باندے با چاڑا را نکی انشاءاللہ انہوں پہ مشین کی دی یو باچا اعلانو کم د خپل لور په باره کې چې زه به پلانکي بادشاه له ورکوم د دغه بادشاه یو وزیرو مالک د هغه خادم و خپل پلار ته وی پلاره زما د بادشاه لور خوښه ده ماله په نکاح کړه هغه ته ستا مزغو کې ډس شوی دی خبرې ته توجه کوې خبرې ته دا د ګیر متعلق د قسم دی ستا به نن ایمان پته ولګي چې آیا زما ایمان څنګه دی او د خپل قبر به هم درته پته ولګي چې زما قبر به آینده څنګه وي او دا سوچ مه کوه چېره جی حج وکړم نو ګیره به پرېږدم عمرے لے لٹ سم نگیرہ با پریدم ستا پتہ لگی چہ تو سار را پاسے تا تا پتہ لگی قسم دے دا سوچ مکو چہ بوڑا شم گیرہ با پریدم وہ بادشاہ اعلان اوکا دا غزوی خپل پلار تا وی پلارا مال دا غ جینے او غوڑا دا بادشاہ لور اغاو تا وی زوی لے ونے شو سر بان قتل کی او سر بدن لری کی اغاو تے بس کار سی بس پلار ور پلار خو یری د بادشاہ غلام او خادم راغه بادشاہ تا ادری دا پا تخت باندې بادشاہ ناستے نوجوان ادری دا بادشاہ تو بادشاہ تا اعلان کرے دے لیکن ما سره اغه مال نشتا زستا لور په نکاح باندې اغستل غواړم چې اغه د نوجوان جذبه اوری دا پتا اورګه چې د قتل ما د پاره فتنه ګرځي او دا ما د پاره اغه وته یو شرط کې خو د ما محترم او زه ته توجه کوي چې دا شرط څه شی بادشاہ و تو لور میں دکڑا لیکن یو شرط تے پکے اگر ڈیر خوشحال شو وہی حضرت قسم دے ہر قسم شرط تیار ہے خپل سر قطکم اے دا خپل سر میں پتلی کے روڑے دے یا میں مر کا یارا لخپل لور را کا اگر پوش نوجوان جذبہ کی دے وینے جوش کرے دے
ورتوی شر دادے دا سے کارو کچ مال تور لڑمانان دا قبر و بوجھے لڑمانان مال پکار دی او دے خبر تے توجہ کرے جی مال دو بوجھے لڑمانان پکار دی دا پیدا کا مات دا لڑمانان دو بوجھے اغر زوا راشہ زمال اور استاد بوزے وہی حضرت دا کار کو آسان دے دوانا درے بدل پیدا کم دا بوجھے راواغ استجی پا زنگلو ساراگانو مقبرو کے بگر دے دا یو میاش مسلسل اگر دے دا لیکن یو وڑا گنتے گوتے دا غرا جمکڑا پتہ او دا گے دا چھ لڑمانان بکم زے گورا مجی استاد خبر کم چھ لڑمانان بکم زے نا پیدا کی قسم دے استاد دے نوم پدی سوری کے بن نوزی پا قبر کے اللہ دے تمنگ او ساتھی استاد سپیمو پدی سورو کے بن نوزی تبا بے بس پروتے لاسونا بدے کار نکی استاد پا خلق کے بن نوزی تبا چگے وے ترل تسم لستا پا خیٹا بانے گنگٹے کے نوم دم رمن دے بہوئے چھے او بیا قبر کے ببر بند پروتے اعزاب دے کار فیری دی اللہ وی ونختمو علی افواہہم و تکلمنا ایدیہم دا قیامت پر از بستا پا خلبان نے مہر او لگی ستا اعزاب لاسونا ستا لاسونا با ویت شروع کی چی ربا پلان کے غلاو گناہ را باندے کرے دا ستا خپے با گویا شی چی ربا پلان کی دا زناب بالا خانے بدفی علی تا ما دا پمپا ما دا پارا تلے دے او پا ما دا پاس تلے دے دے بچے گے ہوئی چھے تاسو پا خپل زان گوئی کے اگر بورتی دا مونگ پا اختیار کے ندہ دا ما محترمو چھے خپل اعزا در بانے گوئی شی لکہ یو خپل زوی در بانے دا کور گواہی شو بیا بسکے مڑے دے اوکا تول خلق منکر دے لیکن دا کور معشوم ستارا پاس دا او پتا بانے گواہی ہو کر چھے دا ما پلار مڑے کڑے دے بیا بسکے لکہ چھے ستا اعزا ستا جسم پتا بانے گواہی ہو کی دا ما محترمو دغه نوجوان لڑمانانو پسے اگر زیدہ راغی خپش پلارا بس سرت نکے گی جی دیر او گرزے دم لڑمانان نہ پیدا کی توجہ کوئے خبرے تا اغور تے بچیا لڑمانان بدر تاو خیم کنا چکم دے کی ڈیر دی اغوی خوا بوجھے راڑا ککڑے پلار مخ کے زوی ور پسے دے دا ما محترم وی قتل دا پلار ورغ یو قبر سی کڑے و زوڑ قبرو قبرو دا اغین خخت ویستا او اغا زوڑ قبر چې څنګه د هغې نه خښته ویستنو بنګار غوندې شو داسې غړمبېده پکې دننه سه داسې ښکاره کېده لکه چې غټه اجدها پکې پرته ده دو پسې واپس ګټه کېښوده دا پلار زوی ته وایي بچیا چې څنګه ګټه لرې کړم نو بوجۍ و تک ده نو چې یو بوجۍ د دې نه ډکه شو نو بیا به منډه کوو ځکه بیا بل خو ته وته نشي نیوې نو بیا د ته بل قبر خیمه د وی صحیح ده چې څنګه د قبر نه ګټه او تبه لري کړه یو غړمبار شغه بوجه خلی وته ورنږدې کړه لږ ساعت تیرې ده چې بوجه ډکه کړه خلی ولو تړل او منډې والې د ما محترم و راخلې یو بوجه ډکه کړه بلې له بل قبر ته لاړه دغه معاملې او سر وکړه بوجه دواړه د لړمانانو ډکې راوړې د بادشاه د دربار مخې ته وغورځودولې وغور ور وغورځولې وایه بادشاه تا وعده کړې وه نکاح هغه وې قسم دې ما وې دا خو ناممکنه ده ته دا کار نشې کولې لور دله در کوم شرط مې درته ویلې دي زما یوه خبره ده لیکن دا وایه دومره لړمانان دې څنګه پیدا کړه هغه ته حضرت ما ته خو پته نشته نه مې تپوس کړی دی زما په سترګو باندې د نکاح پټې وه ما صرف په نکاح پسې منډې والې نور نیم خبر چې دا د کوم دینه راغلی دي وی دا راته پلار خولې دي پلار یې ولا راغوښته دا وایه بهی دونه دوه بوجۍ ډکې لړمانان دې څنګه پیدا کړه اگر تے حضرت دا خو اسانہ دا وی ما دا نبی علیہ السلام مبارک حدیث او ریدے لے دے کم سڑے چھ پا حالت دا فسق کے چھ گیرے قطکڑی ہو دے قبر تلاڑا زما محترمو نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھ دا قبر با دا تورو لڑمانانو نڑکی او دے دا با صرف ڈانچ پراتی غوخ بے لڑمانانو پخلو کی وی آغا حدیث ما او ریدے لے ما وی راشنن با مشاہدم اکم ما تا دو کسان پکلی کی معلومو چھ اگی گیرے خریلے ہو زما مخ کے ما پخپلو لاسو بانے قبر تا کسکڑیو ما وی دا دی با بتحالی معلومم بے څنګه تا بیا شرط د لړمانانو کې خو دا ما خپل بچی ته وی بوجه راوالا چې کله می تبه لری کړه غړمبار شو ما وی که اجدها د پکی چې بوجه مو ته روان د کړه لک ساعت کې د لړمانانو ډکه شو ما ته پته اولګي د زما محبوب چې سفر مایل دي حق او سچتي د ما محترم بچا اعلان وکړه چې نن نه پس غوري سو نن نه پس غوري سو ګیره قطنه کې نن د پس غوري د پیغمبر د ایز قسم د زم خبر کوم ته د ګستاخی خبره کې چې زما د پیغمبر ګستاخی کیږي د ټولو نه لوی ګستاخ هغه انسان دی چې هغه ګیره قطه کوي زما محترم ته د ګستاخی خبره کې ته د ګستاخی کې
دینا گٹ دغه کم دے چې تا تزان پدی باندې بد اخکاری چې زما د پیغمبر سنت دل ته زما د پیغمبر سنت زما په مخ باندې بد اخکاره کیږي او ته خبره د سنتونه چې دا سنت ستا په ډیرانونو باندې پراتی دا سنت د پیغمبر په نخلو په لختو په نالو کې پراتی ته ورسه د حجامانو نه تپوسو کا قسم دے ما داسم اوریدلې دي چې د دې د غنا د دې سنتونه گدې جوړیږي او خلک په خپل اعضاء لګي زما محترمو دم قسم دے مونږ له حیا پکار دا او هغه کس رب نه امیدم کوم چې پدې مجمع کې څوک ناستو ایمان والے بندي او دا ایمان لري چې زه د پیغمبر امتیم او دا ایمان لري چې زه مؤمن او مسلمان يم حق او سچ قسم دے ګیره به پریدي کم کسان چې پدې مجلس کې د ګیره د ګیرو پرې خودو اراده کړې د لاسونو اوچت کې د ما محترم لاسونه ډیر ښکته دي پوره لاسونه اوچت کې ما ته پته اولېږي چې کوم کسانو لاسونه ښکته اوچت کړې دي او د دې ګیره بیا ما قطع اولی ده نو بیا خو زما دغه طبیعت ته پته ده زه خو علی الاعلان بیا په منبرو لګیا یم کنه بیا لاس اوچت کړه چې بیا راته پته ولی ماشاءالله ماشاءالله الله دې ستاسو عمر کې برکت واچي خبره مې د اعمال کوله چې دغه نبی السلام مبارک په جنت المقیب په مقبره کې ولاړ دی او په سجده باندې او دا اواز کې ربا اے و ان تعذبهم فانك و ان تعذبهم فانهم عبادك ربا دا ستا بندگان دي و ان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم ربا کته ته مغفرتم او کې بیا ام تانه تپوس کول ور نشتا زما محبوب چې د اعمال او صدقه نشتا په تهجد باندې ولاړ دی نن موت علي سچ لچ خوب را باندې غلبه کړی دا نن موتا باندې سچل لچ خپل اهل نه را پاسوم نن موتا باندې سچل لچ خپل بچی تنه ویم ستا بچی فیسبوک کې دنی مشپې غنټو غنټو باندې لګیا دی ته وته سن شو ویلې او چې کله قران حدیث تکینی تهجد باندې ادریږي بیا وته بچی مازغه دی خرابېږي د وخت او دکېګا زما محترم خپل اولاد ته خپل اهل ته خپل بچو ته د تهجد تلقین اوکې بیا الله فرمایلی دی فلنحیینه حیاتن طیبا اللہ وی بیا داسی زندگی در بانے تیروم سنگ چھے بادشاہان تیرے